تازه خبر امریکا د افغانستان لپاره زبردست خبر اعلان کړو د غټو مرستو ژمنه وکړه. بل خو امریکایي ویان د خلیلزاد سرګندونې د هغه شخصي نظر دی. دا چې نور یې څه ویلي او کومې سرګندونې کړي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. امریکا وایي په خپلو پښو درېدلې او سوله ییز افغانستان غواړو. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان میتیو میلر د یو رسنیز کانفرانس پر مهال ویلي داسې افغانستان غواړي چې سوله ییز وي، له ګاونډیانو سره په سوله کې وي او په خپلو پښو ودرېږي. هغه هم دا راز ویلي، د افغانستان لپاره زموږ پالیسي دا ده چې له افغانانو سره خپلو مرستو ته ادامه ورکړو تر څو له بشري او اقتصادي بحران څخه وژغورل شي. دا په داسې حال کې ده چې نن په بېلابېلو ولایتونو کې د اسلامي امارت د بیا حاکمېدو جشن منزل کیږي. دوه کاله وړاندې د زمري میاشتې په 24مه د اسلامي امارت ځواکونو د 22 ولایتونو له پرله پسې تصرف وروسته کابل ښار هم ونیو او واک یې ترلاسه کړ. بل خوا د امریکا بهرنیو چارو وزارت د خلیلزاد سرګندونې د هغه شخصي نظر بللی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ویدان پاتیل ویلي چې په افغانستان کې د پخلاینې په اړه د زلمي خلیلزاد سرګندونې د امریکا دریز نه دی. پاتیل ویلي خلیلزاد یو امریکایي وګړی دی او هر څه یې چې په رسنیو کې ویلي خپل تحلیل یې دی، نه د امریکا پالیسي. زلمي خلیلزاد له یوې رسنۍ سره په مرکې کې ویلي وو چې اسلامي امارت عمومي عفو اعلان کړي. ډاکټر عبدالله او حامد کرزی هم کابل کې دي. نور چارواکي دي هم ستانش او له طالبانو سره دي په ټول شموله حکومت او اساسي قانون خبرې وکړي. هغه زیاته کړې وه که چیرته دوی فکر کوي امریکا به یو ځل بیا پر افغانستان برید وکړي او دوی به واک ته ورسوي، هغه وخت تللی دی. د خلیلزاد دغه څرګندونو ته د تیر نظام چارواکو بېلابېل توند غبرګونونه څرګند کړي وه. آن د مخکاني جمهوري نظام د ولسمشر لومړي معاون امرالله صالح خو خلیلزاد ته د خاین او چلباس خطاب کړی وه. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمه کرا او په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.